العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، قد كنا نبحث في المقدمات أي في القواعد، وذكرت لكم 5 قواعد. الآن بقي 3 من القواعد، عنوانه أما القاعدة السادسة. شپږمې قاعدې ته ګورئ. دا قواعد ډېر ضروري ذکرې چې موږ خو ځان ته احناف وایو، په اصول حدیثو کې کم کتاب دی. یو اشهر نخبه دا غم د ابن حجر د شافعي دی. نو د دې وجه نه دا فن ډېر ضروري دی او دې کې موږ ډېر کار پکار دی په دغه کې پر قواعدو. نو شپږمه قاعده توجه شته، دا مشکله قاعده را ګوره وته. شپږمه قاعده دا چې کوم حدیث دا ویلې شي دا صحیح حدیث دی، د دې مراد څه دی؟ او کوم حدیث ته چې وایي چې دا حدیث شریف ضعیف دی، نو د دې څه معنا ده؟ یو غټ اشکال لا ان شاء الله ختميږي زمونږ د اغرونو د طرف نه چې کله وی هدايت کې وي دا حدیث ضعیف دی، دا ضعیف دی، دا ضعیف دی. د دې جواب کوم. ته چونکه قاعده نه معلومه ځکه دا خبره کنه، چونکه ناپوهه نو چې ناپوهه په دغه مرتبه کې ام معذور ګڼل شي، خو هغه په خپل ناپوهه نه پوهیږي، نو دا بیا لږ افسوس. هغه مسله دا نه یو حدیث ته چې مونږ وایو دا حدیث صحیح دی، نو د دې مطلب دا دی چې کوم فنی شرایط دي د صحت د حدیث لپاره، نو دا حدیث په مشتمل دی، دا حدیث په څه شی دی مشتمل. لیکن د دې دا معنی هم نه ده چې د حدیث شریف کې احتمال د ضعف نشته. نه، احتمال د ضعف پکې کېدی شي، لیکن په احتمال د ضعف باندې هغه پورې منګه جزم نشو کوله تر څو پورې چې منګ ته ادله د ضعف نه ښکارا شي، نو هغه پورې منګ صحیح ګڼو. ادله د ضعف دا وی چې یو حدیث شریف ته فنی شرایط پکې شته، خو هغه حدیث د نص کتاب الله خلاف دی، یاد یوې قاعده کلیه خلاف دی، نو بیا به موږ وایو چې دا څه شی ضعیف. هم دغه رنګه یو حدیث ته زویم دا ضعیف دی، د دې معنا دار چې دی کې فنی شرایط نشته، پاغه پورا نه دی، خود دې دا معنا نه دی چې هغه حدیث شریف په نفس الامر کې دی هم څه شی ضعیف، په نفس الامر کې کله کله څه شی صحیح. خو من په نفس الامر صحت با هغه پوری عمل نکو تر څو پوری چې موږ ته ادله د صحت نه معلوم شي. ادله ده لکه انت په ضعف ما عمل نکو چې تر څو پوری ادله چا نه معلوم د ضعف. تفصيل الكلام باللغة العربية. القاعدة السادسة: نقول لحديث هذا صحيح، ما مراد من صحة الحديث؟ ما المراد من صحة الحديث؟ وهكذا نقول هذا الحديث ضعيف، ما مراده بأنه حديث ضعيف؟
فالمراد من صحة الحديث يعني أن هذا الحديث مشتمل على جميع الفنون، على جميع الفنون وعلى جميع الشرائط التي فسرها وأوضح المحدثون، فهذا الحديث مشتمل عليه. لكن ليس مراده أنه صحيح في نفس الأمر أيضا، بل يحتمل الضعف في نفس الأمر، لكن لا نعمل بضعفه، متى لم يرد أنه خلاف للقواعد، مثلا أنه مخالف لكتاب الله عز وجل، أو أنه مخالفة للقاعدة الكلية الشرعية. هذا كتر تك تك كاي ودا پما وره لګي بات دا زړه کسان دي ته سلسله ما ویلې په دې دماغو کې میدان نه لکه سیخونه چې مانډې دسلیس دا ټک ټک نه دا په ما ډېر بد لګي. او بعضی طالب دسی چې داغه لګ د چینجو مسلې نو دسی چل کوي لکه ټک ټک ټک. نو قسم دې ما 15 ځله صبر وکړ، خوشپغم ځله مې دا صبر او ما ورېد نو زه ته ول نه مچتا ته کدی یو کته ور سوچ کزو مې ما ځکه چې ټک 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 نه دا هغه سړی خو په سوچ کوي کنه، نو هغه خو پدې کې ولیا چې مخ کې کم یو لګیای نو هغه خو تپیږي کنه. نو بهر حال لكن لا نعمل بضعف هذا الحديث متى لم بأنه مخالف لكتاب الله أو مخالف للقاعدة الشرعية. صحيح. هكذا نقول لحديث أنه ضعيف معناه أنه ليس بمشتمل على الشرائط، لكن ليس معناه أنه في نفس الأمر أيضا ضعيف، بل يحتمل أن يكون هو في نفس الأمر صحيح، لكن لا نعمل بصحته ما لم يرد الدلائل على صحته. وبهذا التفصيل الحمد لله، وبهذا التفصيل وعلم من هذا التفصيل يقولون إن في الهداية أحاديث ضعيفة. نحن نقول الحديث الوارد في الهداية ضعيف، لكن ليس معناه أنه يكون في نفس الأمر أيضا ضعيف، وإن لم يكن مشتملا على الشرائط المعتبرة، لكن القرائن موجودة على صحته في نفس الأمر، والقواعد التي ينبغي أن يكون هي متحققة في نفس الأمر. فهذا الحديث وإن لم يكن مشتملا على الشرائط المعتبرة، لكن لا يدل على ضعفه في نفس الأمر أيضا. پوښوي پیږي په هدايه کې او حديثي هغه ته ویل شي چې دا حدیث ضعیف دی، نو بل کس اعتراض کې ګوره ضعیف حدیث ذکر کړل، نو جواب دار چې دا حدیث شریف ضعیف دی، دا حدیث شریف سی شری ضعیفه، خو د دې مطلب دا نه دی چې دا په نفس الامر کې سی شری ضعیف، یعنی کې دې شری دغه مجتهد سره او دغه عالم سره نور داسې دلایلی چې د دې حدیث شریف دا ضعف یې کړي ختم کړي. ادا یو سړی د مثلا په فنی شرایطو باندې برابر نه دی، عادت اور حدیث نه دا کړي مثلا، او دا کس کافیه درس کوي، نو التبو ویل شي چې دورای نه دا کړي فنی شرایط پکې تنشته کافیه نشي درس کوله. زمو ته چې ټیک ته چې دورای نه دا کړي خدای نحوی خط تکړه سړی دی، او ما په خپل لیدل او نحو کې کتابونه هم لیکلي، نو دوره دی نه کړي کنه. نو اوس بس کوئی چې دا مولا نه دی ځکه دورای نه دا کړي کافیه نشي ویلې، بل بوته وای چې ما د په کافیه کتابونه لیکلي ما ته پته را چاغول ورزي اگر کې دوره نه کړي. نو باز حدیث داس اون رسیده پدې مثلا امام ترمذی رحمه الله فرمایي ز هغه زینت استخایم
چې په کوم ځای کې ضعیف حدیث باندې به عمل شي او په صحیح حدیث باندې به عمل نه شي. امام ترمذی رحمه الله په کتاب العلل کې هغه رقم تراز دی ولیکلی دی په کتاب العلل کې چې زما په دې کتاب کې په ترمذی کې چې کوم روایت په دې روایتو باندې یو مجتهد د مجتهدینو عمل کړی دی خامخا په غیر د عمل نه نشته یو مجتهد وړاندې په دې عمل شته. البته یو دو حدیث دي چې هغه بالکل صحیح حدیث دي او پاغه باندې یو مجتهد د مجتهدینو عمل نه دی کړی وي زما ګیله در علماءونه. یو حدیث دار چې ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نے مروی دی جمع رسول الله صلی الله علیه وسلم بین الظهر والعصر بالمدینه من غیر خوف ولا مطر. جمع بین الصلاتین وی په دې حدیثو کوم عمل نه کوي. دویم حدیث ته حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ ده من شرب الخمر فاجلدوه ومن عاد رابعا فاقتلوه. او په دې چا عمل نه کوي. صحیح حدیث ته عملونه بچا نه دي کړ. درائم حدیث ابن عباس رضی الله تعالی عنہ عن ابن عباس رضی الله تعالی ان النبي صلى الله عليه وسلم زوج ابنته زينب على ابي العاص بعد 6 سنين بالنكاح الاول. بالنكاح هذا حديث صحيح. صحیح شو د دوانو جهانو سردار خپل لور مبارکه په ابي العاص زم ته واپس کړي وا او شپک کال رستو په اول نکاح. صحیح حدیث. ترمذی رحمه الله نچوارو پر خطا شعر چې وس صحیح حدیث ته سو سره کو وی لعل هذا وهم من داود بن الحسين کې دې شدي کې او راوی داود بن الحسين دې شاید دغه وهمي څنګه شاید شي د دې په مقابله کې ضعیف حدیث دی. عن عمرو بن شعيب عن ابيه عن جده زوج النبي صلى الله عليه وسلم ابنته زينب على ابي العاص بنكاح جديد وبمهر جديد. واليه ذهب الشافعي واحمد واسحاق. ضعیف حدیث ته هغه ته وی ذهاب کړل علماء او صحیح وتاي نه ده. خلاصة الكلام على وجه ينكشف به المرام. إذا كان الحديث صحيحا لا ينبغي أن يكون العمل به لا محالة قطعا ويقينا. هكذا الحديث الضعيف ليس معناه هو متروك بل نمثل لهذه المسألة بالأمثلة. مثال الأول عن ابن عباس رضي الله قال الترمذي رحمه الله في كتاب العلل إن في كتاب الترمذي الأحاديث كلها معمولة عمل بهذا الفقهاء الكرام، يعني عند فقيه هو معمولة وعند فقيه آخر بعض الأحاديث معمولة، لكن الحديثان لا يعمل بها الفقهاء الكرام، وأشتكي إلى الله لما لا يعمل بهما. الأول عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر من غير خوف ولا مطر. ليس المرض موجود وليس المطر موجود وليس الخوف موجود،
فهذا هو حديث صحيح، لكن يعمل بهذا الحديث أئمة الفقهاء الكرام. وهكذا عن معاوية رضي الله تعالى عنه: من شرب الخمر فاجلدوه وإن عاد رابعا فاقتلوه. لم يعمل بهذا الحديث أئمة الفقهاء، وأشتكي إلى الله لما لا يعمل. هذا حديث حسن، هذا حديث صحيح. هكذا عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه: زوج النبي صلى الله عليه وسلم ابنته زينب على أبي العاص بعد 6 سنين بالنكاح الأول، ولم يضع لها مهرا على حدة ولا نكاحا جديدا. وقال الترمذي في آخره: لعل هذا وهم داود بن الحسين، لكن هذا أمر ضعيف ليس معه دليل على ضعفه، ليس معه جرح معلومة، ليست معه جرح معلومة. وهكذا وفي حديث آخر ضعيف عن عمرو بن الشعيب عن أبيه عن جده قال: زوج النبي صلى الله عليه وسلم ابنته زينب على أبي العاص بنكاح جديد وبمهر جديد. فهذا حديث ضعيف. ومع هذا قال الترمذي: وإليه ذهب فلان وفلان وفلان وفلان، يعني صرح بضعفه. ومع هذا التصريح يقول: عمل به فلان وفلان وفلان وفلان. فعلم من هذا الكلام أن الحديث الصحيح العمل بها غير ضروري، لأنه قد يكون هو مخالفا للقواعد. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، مؤقتا، فهذه هي القاعدة. وحديث ابن عباس مخالف عنها. وهكذا حديث عمرو بن الشعيب عن جده، وإن كان هو حديثا ضعيف، لكن مع هذا الحديث موافق للقواعد الشرعية المطهرة المكرمة. فلذا هذا عمل بها أئمة المحدثين وأئمة الفقهاء الكرام. هو شوي دا سما قاعدة شوي وما قاعدة. القاعدة السابعة إن الحديث قد يكون ضعيفا، لكن يكون هو مؤيدا بالتعامل، أي تعامل الأمة، يعني تعامل الأمة عليه. وإن كان هو حديث ضعيف، لكن مع ضعفه يكون معمولا. مثلا طلاق الآمة 2 وعدتها حيضتان، هذا حديث ضعيف، لكن العمل به يعني مؤيد بالتعامل. هكذا هو الحل ما هو الطهور، ما هو الطهور ما هو الحل ميتته، ضعيف، لكن ما هذا نعمل. زكاة الأرض يبسها كلها حديث ضعيفة، لكن ما هذا ضعف نعمل بها، لأن تعامل الأمة مؤيد لمثل هذه الأحاديث. فهمتم مفهوم الكلام؟ القاعدة السابعة سهلة. القاعدة السابعة سهلة، لذا لم أكررها في البشط والعربي، بل صرحت لكم بالعربية. فهمتم مفهوم الكلام؟ القاعدة الثامنة. القاعدة الثامنة فرق بيننا وبين الشرائع الكرام
نحن ننظر إلى القواعد الكلية، إذا كان الحديث موافقا للقاعدة فنعمل به. والشوافع الكرام ينظرون إلى قوة السند، يقولون هذا السند قوي مستحكم مضبوط ولذا نعمل. ونحن نقول إن كان الحديث ضعيفا لكن هو موافق للقاعدة فنحن ننظر إلى القاعدة وهم ينظرون إلى قوة السند. مثالنا ومثالهم كالكوفيين والبصريين. كالكوفيين ولا البصريون ينظرون إلى القواعد والكوفيون ينظرون إلى البصريون ينظرون إلى القاعدة والكوفيون إلى اللغة. مثلا كسر زجاج الحجر، كسر زجاج الحجر، نحن نقول هذه القاعدة هذه العبارة مخالفة للقاعدة فشاذ. ويقول الكوفيون المفعول قد يكون مرفوعا، المفعول قد يكون والفاعل قد يكون منصوبا. هو فينش بصريان قاعده تقول كوفيان لغت تقول نو ابا یا ابا وی ڈائریکٹ شازون دا قاعده خلاف نو کسرا مات کے شیشے نے پتھر کو ٹکڑے ٹکڑے کر رکھ دیا. اسی طرح تو نہیں ہو سکتا ہے نا، پتھر یوں کر رہا ہے. کسر الزجاج الحجر بصریان وی دارا قاعده خلاف تشاذ. کوفیان وی نا کالا کالا مفعول مرفوع مین زجاج اگر کا مفعول لکھو مرفوع دے او الحجر اگر کا فاعل لے الحجر منصوب دے. ونحن نقول لا بل كل فاعل مرفوع وكل مفعولنا. فإذا خالفت العبارة لمثل هذه القاعدة نحن نستطيع أن نقول هذا شاذ يعني مخالف للقاعدة، كما أن نقول أبا يا أبا شاذ. فمثل هذه العبارات شاذ. فهمتم مفهوم الكلام؟ هكذا الأحناف الكرام ينظرون إلى القاعدة، فإذا كان الحديث مخالفا للقاعدة فالحديث وإن كان صحيحا لكن يدل هذا على ضعف، وإن كان ضعيفا لكن هو موافق للقاعدة فهذا هو دليل على صحة هذا الحديث. نو دا ټول سو قاعده شو غلابا اته قاعده شو تاسو پوه شوي کنه منګه ګورو موافق د قاعده دی کنه دی او هغه دي ته ګورو چې سند مضبوط دی کنه دی. نو دا غي په سند ډیر نظریه زمنګ په موافقت او مخالفت د قاعده باندې زیات نظر. نو بس دا اته قواعد شو دي کې لګ لګ چمنګ ته شي بس کافی ده، خو لګ لګ خو دماغو کراله کنه بیا چې څوک وای نو مخکې په پویږي چاو دا خو مونږ ویلې و. نو دیو ته وای مرتبه د ذهول ایو ته وای مرتبه د نسیان. نو مرتبه د ذهول دی چې د دې ځنه لګ دې طرف ته شي او نسیان دی ته وای چې مکمل نو رکی. نو تاسو باندې که خیر نسیان ناراضي سراضي نو بیا ځکه باروز تاسو موږ سو یار موږ ته پته نشته نه ذهول راغلی نسیان نه. که کم سبق چې ویلې شعر استامپلار سوال لسم پاس کړي هغه خو دې کتابو ګوري بیا دی وای کنه نه پی نه پیږي او ته په پیږي. نو پته ولګیدل چې دلته ذهول راغلی او الته کې ورکا دا تحصیلی جدید پکار دی په دې پوه شو راځي راځي تا پرون راځي او
بیا را نه ها نو نن راځي زبس وصلی الله تبارک وتعالى زه ان شاء الله دا حضرات حج تلش